Surah Zilzal. Do zilzali baradi de qiyamat. Yo, the dunya da fana da para, zem biya da di insana jandi kola da para. Yo, chi dunya fana chingi ni yo zilzala barashi. Surah Hajj ke da gheze kanu. Inna zilzala ta saagati, shay'un azim. Si zilzala da qiyamat dir lo shay de. Yo, ma tarawna ha tazalu kullu murzi'atin amma arzahat. Da aga urada si tabi wini, chi hara pai warkaun ki khada ba da khpal bachi na ghafilash. Saka dumra lo hebat pai chi da bachi fikar ba khatam shi. Wa tazau kullu zati hamlin hamlaha. هر باردار زنانا او خپل بار به وخت دی لیوکی و ترن ناس سوکارا خلق با انسین شی و ما هم به سوکارا دی بدانی چې انټاکسیکن به استعمال کړی ولیکن عذاب الله شدید د خدای عذاب ډیر لوی سخت دی خبر ده کې لاله نو کوم ځای حواله ورکړي سوره حج رومبنی آیات نه نه کلم بنا زلزلہ ذکر ده او دا فقال ابن عباس وی مزلزلہ چکل با انسانان راج بندی کی گی او بعض مفسرین وی دا دوارا یو زلزلہ دا کم زلزلہ سور حج والا او دا دا ام آغا زلزلہ دا چر دنیا دا فنا دا پار بکلا سکی گی دا زلزلہ راج اذا زلزلہ تل نموضوع دا صورت چر زلزلہ دا قیامت دیر عظیم دا او خلق با خپل اعمال که خوبی او که بد بی که خوبی او که بد بی نو خپل اعمال با ال تبینی خپل اعمال با ال تبینی اذا زلزلت الارض زلزالها چکل وجل قول شزمکا پجل قول سرا واخرجت الارض وراو باس ازمکا اسقالها خپل بارونا وقال الانسان انسان ویمالها What happened to it? That's my case of یوم ایزل پدا اور ازبانے تو حدث اخبارہا بیانے و خبرن اقبل بیان ربکا او حالہا چے پروردگارستا او حالہا حکم کرے دیتا دازمہ کبھا لگیائی دازمہ کبھا داو پخبلا بیان کئی انسان بوئی دا دیس رسوشو دا ٹولر سے ہولی بار رہا ہوئی سن دا بوئی دا خدا حکم بیان ربکا او حالہا ابن عباس سے بوئی لکھا دا انسان پشان خبر ہو گئی سنگ خبر ہو گئی لکه سیف الله خان یوم ایزی از درون ناسو دغا و رز آقا دا از درون ناسو چرا زایده یه بخلق اشتاتن اشتاتن مانا گد مد خلط ملت سنگا خلط ملت مونگو تا گد ورد تا سو رسو گد ورد اشتاتن گد ورد لیو رو آمالا هون ده دید پارا چه او خود لشه دوی تا ملون دوی فمن یا مل سو چه عمل که مستال ذره تل پاندازه ده او ذره نو ذره آغا شه ده چه اندیویزبل ده یا اندیویزبل ده ناقابل تقسیم ده دیر باری شه چه پا خوردبین بانه پا نظر ره جی سی خوردبین وی ورده ها؟ بدن یو حجره نه یو حجره حجره سطح وی؟ بدن یو حجره سلف سلف ایٹم ہوئی ورطا ایک ذرہ ایٹم فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ فَانْدَازَ دَيَوْ ایٹم چاچی عمل کرے خیرن دخے گرہون دا پوینی وَمَنْ يَعْمَلْ اَسْوچی عمل کرے مِسْقَالَ ذَرَّةٍ فَانْدَازَ دَيَوْ ایٹم شرن دبدن یرہون دا پوینی پیغمبر علیہ السلام تے ہو بدور آگے سہرائی اور تیجی دے خیر خبر سہرائیان خوڑے سادہ خلک پیغمبر علیہ السلام جو صحابی تو ایک سال تک قرآن ہوا نال تے کینو دا صورت ورت تلاوت کر مشری اخری ہے تم ترورا سے جسو کمل کے پان اندازہ ذرے دے خیر دا بوینی اندازہ ذرے دے شر دا بوینی نا سارے صحابی نے تپوس کہو حسبنا اللہ علی الذرہ خدا موسی دے ذرے ذرے حساب تے اگوی او دغه سے اللہ تعالی وئی نو بس ہم صادر روا غستو ہو گئے کہ خدا السلام علیکم حسبی ھذا بس مال پر دغه کافی دا دغه سبق مال کافی دے اگر صحابی ورتے نہ کینا تو پیغمبر علیہ السلام ماتا والا کرے تا تب یو گھنٹہ سبق ہوا چی پیغمبر علیہ السلام خفا نشی چی تا دور در شاگرد رخصت کر صحیح ما ڈیوٹی در کرتا پر پینجمنٹ کی رخصت کر نا غور تین نور سبق ہوا نا بس دغا مالا دیر دی اگر کینو ادے کین آستنا پیغمبر علیہ السلام ورطا خیال شوئی ما در حدث در سبق نا خلائن سے جوڑا شخص چلو شو رون تاج دگڑا کرے نا صحابی ورطا واقعیت یا تیر رکھلا چی ما خوشی سورہ زلزال ورطا تلاوت کو بس دے آخری آیتونہ میں ہوئے دوی خرد ذریبا من سے مائے آوی صاحب بکے اے دوی بردن مالا دیر دی نو ایتا سوائے بیزو خوام جی تا سورا تاوالا کرے تا سا خفن جی لگ نور سبق قوام خردہ
پیغمبر علیہ السلام ورته دعوه فانه قد فقه الرجل پریګه دوا د دین پوښه یره دین په حاصل باندې پوښه چې دین حاصل دارې څه شی د کړي د خیر یا د شر کدوم غرق نیوی نو فیس کې دی کدوم نو کدغه احساس چاته وشو نو بس بیا الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوه القران على الليل وانا النهار فالله خير الحافظ والله ارحم الراحمين